مجاهد هغه کس نیول شوی چې د پاکستان پر سفارت یې ډزې کړې وي. سلام ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. پوره جزئیات په پښتو پلس کې راسره وګورئ. پښتو پلس تل ستاسو په چوپړ کې. مجاهد هغه کس نیول شوی چې د پاکستان پر سفارت یې ډزې کړې وي. طالب چارواکي وایي هغه کس یې نیولی چې د تېرې جمعې په ورځ یې په کابل کې د پاکستان پر سفارت ډزې کړې وي. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد په خپله ټویټر پاڼه لیکلي دا کس د یو بهرني هیواد تبع او داعش ډلې غړی دی. مجاهد ادعا کړې چې دا برید د داعش ډلې او یو شمېر نورو چې د ورته د بغاوتګرو کلمه کارولې په ګډه تنظیم کړی دی. د طالبانو ویان دا تور هم پورې کړی چې د دې برید تر شا ځینې بهرنۍ ګړۍ لاس لري او هدف یې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د بې باورۍ رامنځته کول و. د جمعې په ورځ په کابل کې د پاکستان په سفارت په ډزو کې شهرزافر عبدالرحمن نظاماني روغ ووت، خو یو ساتونکی یې ټپي شو. ملګرو دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره موږ سره پاتې شئ. تر بیا ښې چارې ښه وخت.